زویخ یما ما ستاسو خبر اوریدی او نن بزدر سرم کار لزم حسن ارورا تو صرف تعلیم کوا چې سغت ډاکټر یا انجینیر دنه روشي د کار د پر زویما کنه یار ته ولې غم کې ولا لا زب کور کی بور کې گما او تش په ملاس ته کار نه کیږي کنه زبر سرم پټو ته کار لزم حسن بچې پټو کار کو استاد اوس کار نه دی صرف خپل تعلیم توجه ورکوا دادا زبا کور کی بور کیگا ما زبا دا لالا سرا پٹو تا کار لخام خزما خدا بچیا دیم بوزا دا پٹو کار دا چی دا تا پتو لگی چی دا لال رزا کتل ساسان کار نده سنگستا خوخی دادا بومی زما رزا خانا بچیا پاسا پاسا را وقت ده سهر راغ لے تو دا مینی بارا چارا ورکم زما دا گل پشان جانان زمان دا دلی بسی ایره دادا خو چې د خوب ټیم شي جوتو راشي چې پاسا پاسا ستاسو نور څه کار شته او که نه نو لږ د وخته سمه ده چې سهار وختي پاسي ګوره پلاره چې څوک پورې دلی واده نه کړی که نه کار روزګار دې رانه ونه لیدو ته نرشه څه کار روزګار وکړه په دې لاس کښې راته څه کېده چې زه د سبا واده وکړم ښه پلاره ولې دا تا چې واده کوو تا خپل پلار ته پیسې په لاس کښې یخودې وې څنګه تا خپل پلار ته پیسې نه وې یخودې دغه شان به تومه له اول واده کې وروسته به دله پیسې په لاس کښې دم او که تو راله واده نه کې نو ډایرک زما ترکه را ما له به هغه واده وکړي ما ته پته ده ستا زواسې ونه یم خوښو زه مړه هغه تره دې هم ډېر ښه پېژنم چې څومره نر دی هغه تم ډېر معلوم دی رضا خانه نه غلی کېږې تا له مشر کشر نه شته که در پاسم ده پسې نه چپ کېږم ځه هلکه مې مسم شه ګورې پیمان چې در پاسم ده پسې ګورې ښه تو ورته چې ووایه چې ما له واده وکړي د کار روزګار نه یې او د خبرو خړتو زیات مه رڼی لالا ته خو رانه غلی کښېنه که دوه ګېنټې رانه مشر نه وې که نه ما به ستا سر وس کتلو ښه پرېږده لالا ځانه دې کار راښکړی دی دی خپل پټو ته کار لځئ دادا مونږ به لاړ شو کار له ښه پخړې بدلوم نن ورځم چې پته یې ولګي لاره که هغه نر دی او که نه ما له به هغه واده کوي ستا کور پرېږدم او ډایرک په هغه پسې ورځم زما هغه هم تره دی او مې پلار دی زه زما نه ورکېږه د پیسو ګټل ری نه او واده رانه غواړې چېرته ځې ځې پله مخه کوه ځم به تو به دغه شان دې ګورې او زه به کلي ته ځم او ګوره چې تره را واده کوي او که نه کوي ځم تو دغه شان دې را ته ګوره خو چې واده له مې رانه شي دا مې ورته وویل له واده له مې رانه شي او نه وریځې خوراک له راشي لاړم دنه پلاره زما نه بای دې خدای نه رکړي چې په بابا ګزار وکړي نه مې ستا واده په کار دی نه مې ستا وریجې په کار دي نه ستا واده له درځم لکه ته بیا څه لر علي تا پسې نه یم راغلی پلاره واسکټ رانه پاتې شوی دی په ځان سره ډوبې مه راوله لاره لاړ شم لاړ یار ما معاف کړه وزه د دې ګوره خدای ته ګوره یار ځه یو پیره سوچ پکه پلاره به کوم پیسو چې نه ځه ورک شه که لاړم ګوره بیا به نه راځم پلاره ځه که نه یاره دا لږ څخه مقل غوندې کېدی هسې نه چې په رښتیا لاړ شي ملنګیا بدریا برا منارسا جیلالا څوک هم دی
سي لالا حکم کوا لالا تاسو لاړ شئ او چې پچا چا قرضوي نو هغه راوړئ خان لالا کچا د قرضې نه انکار وکړو نو بیا کار به څنګه کوي ولې هغوی ته پته نشته چې زه کوچ خورم خو پچا وچ نه خورم د غریبانانو څه جرت چې موږ ته به انکار وکړي خان لالا دغه دی لاړو او دغه دی راو ټکا جوړې روپۍ بدله راوړو لا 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 زه به ورسره ځم ته ورسره څه کوې ته زما سره پاتې شه بچې یو پرېږده چې خپل کار له ځي پرې د خان بابا ماشوم دی خوشحاله به شي پرېږده سړیا ماشوم دی چیزې ورسره پخپله خو هر ځای ته نیک نه کېدې او ماشوم منه کې زه یې ورشئ دریا ته پاتیشا ستا سره می کار دی تیر خدا لالا ولی چې زه کوچ خورم
قربانا دما دميني دميني يا ملنگ شو اول بديري ديري دم ملنگانو ملنگانو دلتو ما يدا کمستانا دا زړی ادونه دی را د تازه کړه یار ته خو چپولې شو نور څه وایې کنه چی خانان وی خانان وی شرا خانان وی داسې دی وره کوور ته پخانانو پخانانو لګی دینا قربان قربان وی خانانا خانان پور شتی کی په ظالمانو ظالمانو کلی ظلمونه یا خدای پاکا وستی دلی ونود خنده کن شبکه نیمه شبکه لاناسی نالا خیال محمد را ولم گانولا سب پاسا بچه من یما سبا بنیم تو ده دیز مگو با دیر خیال ساته اللہ دی نکی بابا اللہ اتا جونده لری ده زمین ده زمکی ده زی پرتی دی اسم کی السلام علیکم کاکا وعلیکم سلام منارس تو سنگرانی زناجان سرمی کارو کاکا فاغا نشته شکاری نو منارس خان آغا من پس کار پس ریگلی ده وست پراشی کاکا داغه د ایسې کسه کار ماری نو ما ته ووایه چې زه هغه کار وکړم و بچې تا ټول عمر خاني کړې ده خو د پټو کار ستا د اوس کار نه دی بنارس لالا دا ټیک وي.